سلامونه ونه کې هلي ګرانو دوستانو زو عبدالولي د پښتو ټیوټوریالز.net نه تاسو ته مخاطب یم او تاسو زده کوئ ام اس ایکسل 2000 ام اس ایکسل ما سره خلاص دی او دا به زه اوپن کوم او لږ کې دا پیج به زوم کوم چې نږدې راشي دا شیان په دې کې ډیټا مینیو کې 13 ویډیو کې تاسو ته ما سورټ او فلټر آپشن خودل او په نننی ویډیو کې تاسو ته خیم چې ډیټا ویلیډیشن چې کوم دی د څه مطلب دی او دا کمانډ چې دی په دې کې څنګه کار کوي ډیټا ویلیډیشن ګوره ډیټا خو تاسو ته چې معلومات ته وي کنه چې الفابېټس یا چې نمبرز یا داسې ډیټا یې کنه یو څه معلومات یې تاسو ورګړي په دې پیج کې لیکلي وي ویلیډیشن به داسې شي ته وایي چې ویلیډیشن ته یو زی پورې اجازه ورکوي یو شي ته چې هغه زی پورې د یو شی چې کوم دی استعمالیږي او هغې نه خوا د نه استعمالیږي یا په یو زی کې دی چې کوم دی ته یو سختي ولګوي یو خپل رولز ولګوي یو قاعده ولګوي چې په دې کې دغې نه علاوه بل څوک کار نشي کولی نو دغې ته ویلیډیشن وایي صحیح ده نو په دې کې ګوره ډیټا ویلیډیشن مطلب آپشن دی ډیټا ویلیډیشن ګوره چې دې کې یو ایرو نشانې ورکړی دی په دې ایرو نشان باندې چې کلیک کړو لاندې درې آپشن راشي کنه چې ډیټا ویلیډیشن سرکل انویلډ او کلیر ویلیډیشن سرکل صحیح ده مثال په تور باندې یو رینج به موږ سلیکټ کو یو رینج ته به خامخا یو رینج به سلیکټ کې یا یو خانه سلیکټ په خانه کې دا آپشن لګولې شي د ډیټا ویلیډیشن باندې به کلیک وکړي او ته به راشي صحیح ده چې راشي نو دا باکس تاسو سره یو باکس راشي په دې باکس کې ګوره بره ټول ټایټل دی ډیټا ویلیډیشن لاندې درې بټن دي یو د سیټینګ یو د انپوټ میسج یو د الرټ ایرر الرټ صحیح ده نو سیټینګ والا باندې موږ اول کار وکړو په سیټینګ کې لیکلي دي ویلیډیشن کرایټیریا یعنی د ویلیډیشن معیار به صحیح لګا صحیح ده نو الاو اني ویلیو اوس بای ډیفالت اني ویلیو مطلب په دې خانه کې تاسو اني ویلیو د طالبه بیٹس لیکي د خانه کې طالبه بیٹس کې لیکل شي تاسو پابندی نشته نمبرز لیکي بګي کنا نمبر د الفابېټس په کې مکس لیکي هیڅ خبره نشته ته په هر څه په دې خانه کې لیکلی شي خو چې کله ته په دې باندې ویلیډیشن ولګوې یعنې په دې باندې څه یو سختي اپلای کړي او رولز پې اپلای کړي نو بیا به هغه خلک به په دې کې هغه شی لیکلی شي یا ته به پکې هغه شی لیکلی شي چې کوم تا هلته کې دې ته سپیسیفای کړی یعنې دې ته تا یو معیار ورکړی صحیح ده نو ډیټا ویلیډیشن ته به راشي دلته کې الاو اني ویلیو نو چې دې ځای کې دا بټن یې ورکړی ده که دې بټن باندې کلیک وکړي یو لیسټ راشي صحیح ده په دې لیست کې ته ورته به ویلی شي چې هول نمبر صرف نمبر یا صرف ډیسیبل یعنی نمبر ډیسیبل نمبر ته وایي یا لیست جوړېدلی شي بل څه نشي کېدلی یا صرف ډیټ لیکلی شي یا ټایم لیکلی شي یا ټیکس لینت یو ټیکس لینت ته ورکړي چې بھائی دومره ټکي لیکل کېدلی شي دې نه زیات ټکي نشي لیکل کېدلی مثال په طور باندې زه بلته کې هول نمبر باندې کلیک کوم چې هول نمبر باندې ما کلیک وکړو نو لاندې ډیټا ټایپ راغی چې ډیټا ټایپ به صحیح یعنی بټوین درمیان کې به یعنی یو ټکی په درمیان کې یعنی یو نه واخله تر 500 په درمیان کې به ټکي یا نوٹ بټوین درمیان کې نه یا اکول ټو یا دې برابر یا ګریټر دین دا ټول رولز د میث صحیح ده نو موږ ورته بټوین یعنی مینیمم یعنی کم سے کم ویلیو به صحیح ما ورته چې کم سے کم ویلیو به وي یو میکسیمم زیات نه زیات ویلیو به صحیح ما 15 یعنی یو نه واخله تر 500 پورې به لیکل کېږي دې نه بره به نه لیکل کېږي او نه به دې نه کته لیکل کېږي صحیح ده چې اوکې کې نو تاسو ته ما وایي چې مخکې به دې کې هر څه لیکل کېدل اوس به دې کې هر څه نه لیکل کېږي اوس به دې کې ته که یو دی ولیکو صحیح ده بیا قبول کی که دوه دی ولیکل قبول به کی 500 پورې به قبلې خو که تا چې تشپک ولیکل بار لیوګه نو دې نه قبلې دې ته ایرر درکې او میسج ایرر درکو چې the value you entered is not valid وجه تا کوم ویلیو ورکړه دا valid نه ده یعنی دا صحیح نه ده دا غلطه ویلیو دا ورکړې ده a user has restricted values that can be entered into this cell یو یوزر دلته کې یو څه رولز اپلای کړي دي یو څه شرایط اپلای کړي دي دا غینه بغیر ته لیکل نشي کولای صحیح ده نو سپک ته نشي لیکلی ته زیرو هم نشي لیکلی په دې کې زیرو باندې هم تا ته ایرر درکوي ولې چې تا ته کې اجازه ورکړې ده چې یو نه واخله تر 500 پورې اکثره بینکونو وغیره کې داسې ځایونو کې به تاسو کتلی چې دلته کې فیلډ دي په هغې کې دا مقرره دغه نه زیات چې کوم دی ټکي نه لیکل کېږي صحیح ده نو په دې کې تا دغه ولګول واپس راځو ډیټا ویلیډیشن ته که ته وایي چې ډیټ پکې ولیکه یعنې ډیټ ما راوځو چې ډیټ پکې ولیکه بټوین د څه سټارټ ډیټ دی چې سټارټ ډیټ ما وته چې سټارټ ډیټ 2/2/2012 2012 یعنی 2/2/2012 ما ورته چې 2/2/2012 نه واخله ته 2/5/2012 پورې ته په دې کې لیکای کولای شي دې نه علاوه نشي کولای اوکې میګو نو اوس غزل ته کې ولیکم چې 2/2/2012 صحیح ده نو صحیح ده دې به علاوه کی دا تاریخ بدل ته کې بدلول شم د 500 پورې صحیح ده 500 نه خو که چرته ما په تاریخ شپږ ولیکل نو دیو ما ته ایرر راګي دې ما ته ډایرکټ میسج راکو چې دا غلط دې نه مخې ته شي لیکل او چرته دا تاریخ بدل کما 13 کما نو هم غلط به ما ته وي دا غلط دی او چرته دا میاش بدل کما 3 کما دینه نو هم ما ته ایرر ملاوي ولی چې دا په کرایټیریا کې نشته
دا کوم معیار چې موږ ورکړی دی کوم رول چې موږ ورکړی یو مقرره شی دی چې مقرره شي نه علاوه ته پکې بل څه نشي لیکلی صحیح ده بیا راځو همدې ته ټایم پکې ورکولی شي مطلب ټایم د 2 بجو نه واخله 3 بجو پورې پکې لیکلی شي هغې نه زیات به نشي لیکلی ټیکسټ لینث ته راځم ټیکسټ لینث کې ما ورته وایي چې د یو نه واخله یو او میکسیمم 4 نو ټیکسټ لینث څه ته وایي ټیکسټ لینث وایي د ټیکسټ تعداد ته د ټیکسټ سایز ته تعداد داسې چې یو ما ورته چې یو کم سے کم او زیات نه زیات 4 نو دې مطلب دا دی چې A B C D څو ټکي شو 4 ټکي شو 4 ټکي به لیکل کېږي 5 ټکي به نه لیکل کېږي صحیح ده چې دا اوکې کوم تاسو دلته ښیم ګوره یو الاو دی یو هر یو ټکی چې که نه 2 ټکي الاو دي 3 هم الاو دي 4 هم الاو دي صحیح ده 4 ما ولیکل خو 5 نه دي الاو که 5 ټکي دي ولیکل نو دی به ایرر ورکړي ایرر ورکړو ته ووایي ته میسج وښودو چې دا دلته کې ته 5 ټکي نشي لیکلی دلته کې صرف اجازه ده 4 ټکو لیکلو یعنی حروف چې ورته وایي که نه کوم کرکټرز هغه له 4 اجازه ده 5 اجازه نشته صحیح ده نو دلته کې ته کرایټیریا ورکې به انپوټ میسج کې ته چېرته غواړې چې په دې خانه کې چاته یو میسج ورکې یعنی یو میسج ورته ولیکې چې بهي که څوک دلته کې نږدې هم راشي دې خانې ته نو تا ورته مخکې نه میسج لیکلی دلته کې او هغه ته اطلاع میلاو شي چې یاره دلته کې داسې سختي ده او په دې ځای کې ته چیړل نشي کولی دا میسج دلته کې ته ولیکه دلته کې ګوره بره یو ټک لګېدلی دی په یو چیک باکس باندې شو انپوټ میسج وین سیل از سلیکټډ وي چې کله سیل سلیکټ وي په هغه ټایم کې میسج ښایي هسې مه ښایه دا میسج صحیح ده نو د ټایټل به صحیح د ټایټل ورته ته خپلې مرضي ته ورکړه چې کاوشن په انګلیش کې وایي خبردار ته صحیح ده this area is restricted دا یو میسج ما سمپلی ویلیکو تاسو کې خپل میسج لیکلی شي اوکې مې ګورو دا سیل او سلیکټ دلته کې ګوره میسج ښکاري کاوشن this area is restricted بهر چې کلیو کې میسج به نه ښکاري چې کله به دې خانه کلیک وکړې دا میسج به ښکاري او که په دې ډیټا ویلیډیشن کې ته راغلی په دې انپوټ میسج کې دلته نه دې چک لري نو بیا به هر وخت دا ښکاري سوري هر وخت به بیا نه ښکاري بیا راغلم چک مې ولګو اوکې مې کو دا دې ښکاري د دې نه علاوه ایرر الرټ چې کله ته دلته کې غلط څه ولیکې صحیح ده او بار کلیک وکړې نو ته دلته کې یو میسج راشي دلته کې ایرر راشي وایي چې دا داسې داسې حساب دی که نه که د دې ټایټل او دې کې دننه چې کوم ټیکسټ لیکل شوی دی کوم لیکل چې شوي دي دا ته بدلول غواړې دا هم بدلولی شي دلته کې راشه ډیټا ویلیډیشن او ایرر الرټ ته راشه سټایل د سټایل ګوره دا یو نشان راځي اوس که ته دا بدلې دی وارنینګ آپشن ته ورکې یا د بل ته د انفارمیشن ته ورکې هر یو ته دا پکې ورکولی شي او که دې ته ټایټل چې کوم ته په خپله ورکړې دغه ورته بدل کړي نو دلته کې ورته ته لیکلی شي چې ډو ناټ رایټ دا ټایټل ما ولیکو او لاندې ورته ولیکه چې یو کین ناٹ رایټ دس ټیکسټ بیکاز اٹ ازنٹ الاؤڈ in this cell دا ورته ما میسج وکړو بره چې کوم دی ما ورته یو ټایټل ورکړو اوکې مې نو چې دلته کې راغلم ګوره زه لیکل مې غلط وکړه بار چې کلیک مې وکړو نو دلته کې ګوره زما هغه راغی ګوره بره لیکلي دي ډونټ رایټ دا ما ټایټل دلته کې ورکړو یو کین ناٹ رایټ د ټیکسټ بیکاز this text because it isn't allowed in this cell دا ورته ما خپلې مرضۍ نه کسټم ورکړی صحیح ده مخکې به خپل میسج ورکړو چې ما خپل کوم دا ورکړو دا پکې راغی صحیح ده ریټرای کینسل هیلپ وغیره صحیح همدارنګه دا د ډیټا ویلیډیشن آپشن او سرکل انویلډ ډیټا اوس تا په یو رینج دی دلته کې یو رینج دی صحیح ده په دې کې مخکې نه لیکل څه لیکل شوي دي مطلب دا لیکل دی دا لیکل شوي دي دا لیکل شوي دي دا لیکل شوي دي لیکل پکې شوي دي اوس ته دې ته د مخکې نه خو دې کې لیکل شوي دي نو ته دا رینج سلیکټ کړو اوس دې ته د کرایټیریا ورکړې نو کرایټیریا ته راغلی تا ورته وایي چې بهي هول نمبر د سیټینګ ته راغلی او کرایټیریا دې ورکړله چې هول نمبر به دې کې لیکل کېږي د 1 نه واخله د یو نه واخله تر 500 پورې صحیح ده نه زیات باندې لیکل کېږي اوکې دیکھو اوس د دې نه بعد خو نه لیکل کېږي خو په دې کې الریډي یو څه ډیټا انټر شوی دا غلطه ډیټا ده لکه تا چې کومه کرایټیریا ورکړله د هغې نه غلطه ده نو که دغه ته شو کول غواړي چې کوم ځای کې غلطه ډیټا ده دلته کې به راشي کلیک به وکړي سرکل انویلډ ډیټا یعنی کوم ځای کې چې غلطه ډیټا پرته وي د هغې نه یو لکیره تاو کړه یعنی یو څلور طرف ته دایره دې تاو کړه صحیح ده یو ګول سرکل نو چې ته پرې کلیک وکړې نو دلته کې ټول نه دایرې تاو شوې دا وایي چې دې په ځایونو کې غلطه ډیټا پرته نو چونکې هغه الریډي پرته وه نو ځکه دغه ایرر راغی ولې چې نوره پکې چې نوره خو پکې نشي اچولی او دا خو پکې مخکې نه پرته وه نو ځکه دوی وایي چې دا غلطه ډیټا هلته پرته ده او که بیا دا کلیر ویلیډیشن سرکل نو دا واپس دې سرکل لیدلی شي جسټ سمپل
نو زه امید لرم چې تاسو به دا ټیوټوریال خوښ شوی دی ډیټا ویلیډیشن په حواله سره او زه چې کوم دی پر روانه ویډیو کې دا درس موږ مخکې بیایو او دا درس پلسي ته رسو د ایم اس ایکسل او چې کله دا مینیوز موږ ختمي کړو دا غینه بعد به پریکټیکلی موږ کار سٹارټ کوو په دې کې موږ به په دې کې فارمولاز اپلای کوو چې کله فارمولاز د تاسو ته وښایم نو په دې کې موږ تقریبا 40 نو واخله تر 500 پورې فارمولاز په تاسو خیمه دا غینه بعد به موږ په دې کې پریکټیکلی نور لږ مخکې زو ایڈوانس لیول دا په دې کې موږ شیټونه به تیارو یعنی په دفترونو کې څنګه کار کیږي هغه شیټونه به دې موږ تیارو په خدای سپارم ماته اجازه راکړئ د الله